Bismillahirrahmanirrahim. Kerim. Amma ba'du fa'udhu billahi minash-şeytanir-racim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la rayba fih. Hudan lil-muttaqin. Allazina yu'minuna bil-ghaybi wa yuqimuna s-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. محترم حاضرين مسلمان لعل لم يرانيدا وآغتا تخبل كتاب تكيني ودنيا كي اس یو شی دا تی نشته چې الله ته د خپل کتاب نه زیات محبوب وي. اس یو شی نشته په دنیا کې نه اسمانونو کې نه په ځمکه کې چې هغه الله ته د قرآن کریم نه زیات محبوب وي. قرآن کریم الله پاک ته د هر یو شی نه زیات محبوب دی. نو قاعده دا ده چې د چا څوک محبوب وي نو هغه محبوب شی ورکوي. دا د دې دلیل دی چې په دې زمانه کې چې دا زمانه را تا ټول نوکر پیشه خلک تجارت تاجران به د سکول لکان به دا ته یو دور راغلی دی چې په دې کې هیڅوک نه شودګاری دی. یو پنځو منټو لهم نه شودګاری دی. که ځان شودګاری نو ژوندی خرابېږي. دا ته یو شی ورته شروع شوی دی چې هغه ضروریات بیا نشي پوره کولی. ورځ شپه به کار کوي ماشومان به هم کوي. اوس خو دا زنانه په کښې نه دي نه اوسه داسې وخت را روان چې زنانه به هم په کښې راودي. ماشومان به ټول به کارو بیا له به کار کوي. پخوا به یو کس چې کار کو نو شلو کسان به خوړی شوه. داسې یو پروګرام جوړ شوی دی چې اوزګارېدل په کښې نشته. نو په دې وخت کښې چې یو سړی یو ګېنټه یا دوه ګېنټې یا نیمه ګېنټه د الله کتاب له وباسي دا دې سړي د خپل وس خبره نه ده. دا د خدای کار دی. نو خدای پاک دا توفیق هغه چا له ورکوي چې هغه د خدای خوښي. موږ خو ټول د الله بندګان یو. که کافران یو د الله بندګان ډوډۍ ولا هم ورکوي. بیماری ته هم ورکوي. صحتونه یې هم ورکړي. بچي هم ورکوي. هندوانو له انګرېزانو له ټول له سکانو له او عیاشۍ ولا په دنیا کې ښې ډېرې ورکړي دي زموږ نه زیاتې پوه. خو د خدای کتاب هغه چا له ورکوي چې هغه د الله ډېر زیات محبوب وي. ډوډۍ خو زناور له الله ورکوي. حدیث کښې برازي من یرید الله به خیرا یفقهه فی الدین. په چا چې الله د خیر اراده وکړي بلایې چې زه له خیر ورکوم نو دا به دا نه دي ویل چې بادشاهي کوي. ځکه بادشاه په انګرېزانو کښې هم شته. دا نه دي ویل چې وزیر کوم وزیران خو هندوانو کښې هم شته. دا نه دي ویل چې هغه به ډاکټر شي لوی سپیشلیسټ په ژوند پاڼې کښې هم شته پوه شو. دا نه دي ویل چې هغه به انجینیر شي هغه به لیجي شي. ځکه دا به نور کښې شته. کافرانو کښې هم شته. مسلمانانو کښې هم شته. یفقهه فی الدین د خپل دین پوهه ورته نصیب کړي. د دین پوهه څه شی دی؟ صحیح عقیده او صحیح عمل. دا دواړه صحیح عقیدې صحیح عقیده د قرآن نه حاصلېږي. بل څه نه شي حاصلېدی. صحیح ایمان چې څه وي او صحیح عمل هغه د سنت نه کې تش د ایمان بیان دی. ځکه اول ایمان دی بیا ورپسې اعمال دي. که ایمان نه وي نو اعمال که هر څو رخ کړي. ابوجهل دي خو اعمال کول که نه. په بیت الله کښې به یې لمونځ کوه حجونه به یې کول. قرآن کریم ذکر کړي وو ما کان الصلاه عند البيت الا بكاء وتصديا. نه لګول د مشرکانو بیت الله کې مګر سوړي تاړي سیټۍ لګول او تاړي بجان. نو هغوی خو نه سیټۍ لګول په بیت الله کښې او نه هغوی تاڼې لګول نه یې تاڼې وال. خو لیکن دی عقیده دا داسې عمل دی چې دا یو صدقه جاریه ده. نو هغوی بیت الله جوړ کړو دا نور هم نه بلکې هغوی بیت الله څه جوړ کړو. بیت الله هغه یې چې جوړو نو هغه یې اسټیمیټ ولګو. هغه زمانه کښې د انجینران هر څوک چې چې په دې به څومره پیسې لګي. مثلا په هغه زمانه کښې په هغې باندې 2000 روپۍ لګېدې. نو هغه یې دا فیصله وکړه چې دې کښې به حرامو پیسه نه لګو. زموږ د مخ سي په لاره کښې به لړ چاندره کښې جومات کښې لګوم دې ته نه دا پیسې د څه شي دي. د سود دي که د ډاکې دي که د اغوا پیسې دي. وایي موږ را اخر شوی نو ما به
دا بیت الله په هغه بنیادونو باندې اوچت کړو په کوم چې زما بابا ابراهیم علیه السلام جوړ کړو. خو بیا به خلک وایي اما بوله دوه دروازې ایښې وې او دواړه مې ځمکې سره جوختې لګو، ځکه قریش لا ډېر بدماشان خلک و. دوی د بیت الله دا دروازه اوچته لګولې چې هر څوک ورته دننه کېدی نه شي، خاص سړی به ورته دننه کو، هر څوک نه شتلې. نو نبی اسلام وایي چې زما دا خیال دی چې ما دا بیت الله قتل جوړ د بابا بنیاد جوړ کړی، بس دوه دروازې مې ورته جوړ کړې. یو د دې نو هغه وایي نه نه د عبدالله بن زبیر هغه کې دښمن و، د هغه دغه ټیک و. نو بیا یې وایي زه دا روانوم، نو هغه علما ورته وایي چې مه کو، اوس دا ټوکې ته مه جوړو، ته بې داسې بیا بې بل بل شبه شې سندې دا شان دی دی کې د هغه حکمت و. دا بیا ذهني یو خبره کوم، ترغیب زور کوم، قرآن خو دا منځ کې یو خبره راغله، دی سره لګېدلې خبره. نو علما ورته وایي چې نه بس دغه شان ټیک دی، اوس یې که ته دا شان کوې که نه، نو دا به مخکې بل بادشاه بوی لوی چا سوي. نو مشرف یو خبره وکړه چې دا مولیان یو کس وایي چې دی بیت الله دننه تللي دي، زه سعید ما ادما نیکه چې د دیوبند لوی عالم فارغ ورته چو الله ته فتح نور، ما په بیت الله کې دننه مس کړی دی. نو مولیانو سره جواب نو چې مور جواب ورکړو، نو کوم نه و تللی که نه، ما خودمو خو اواز بور اوچت نه و. نو ما وی دی پاگل دی، زه بیت الله ما بیت الله کې مونځونه کړي، ما یو نفسو مونځونه مې کړي، فرض نه هم نفسونه مې کړي بیت الله کې درنه چا وې طرز کړي، دی به ټیک ټاک لب دې خبره راغله. دا ما سره راغله د خبرې اکثر زه وکړم شفیع خان، اکثر خلک دی پېژني چې وایي شفیع خان، دا که شفیع خان دی ناسی به دو خود تعلقه دیر دی پک سنس کی وقت تیر کرن پا خلق فی جنیم دا افسران تیچا گاڑی ماری خو لکه عام خلق ایوی خلق شفی خان دی درا دا کسا کو لوی ای در ترم ابل کالی یو پیزشپک کالی وی کی گی پیزر دو روپای که دری دو روپای میاشو مرکو مولا امام پا خپل ساعت ما دوڑای مرکو در اوڑاگان اونگا دا کسی کئی مندی و توی چه بابا تو خو جمع آو جمع دو جوڑا پیزو اختا موس کور ما آنو تا آج دار کار دار لبے پا مانا بویگی بیارا دورا خودم بویگی و خوبا دا چاوی چی دی کداو چا لبے کا لما لبے آلا شریک کا لکر من دی گرائی چا اللہ تا تا لکونا انگا لکونا را کار نیبا ہوا تا گی چی بانا لا بانا تا مانا نا لبے کا مانا اللہ سا دربار کے حاضر ما ولیلہ علی حج والعمرہ علی الناس واتم الحج والعمرہ لله پنو خلق دا دا یاد دی نو شروع شي دا حج احکام نو په کار راځي چې سړی حج دی چې په دې خو پوه شي نو نو غي به حجونه وکول ارته به کول لیکن دا غي ها حجونه خراب او تباہ و بیت الله به جوړو ارته به ولي عقیده نو دروم به شي عقیده نه چې کله ټیګه دا کلی مثال دوام دا دلکه بس نو چې تلور شي دس دار شي نو چې پینده شي نو یک لاک شو نو چې سورت پرو لگه دور زیادی گی دا کمی سال ستا دا عقیده ستا دا عمل لگی که عقیده دی ٹھیک با پی یو اللہ ایک چی دا دی عقیده و چی یو اللہ مشکل کشا دی دا تا دی حاضر ناظر دی مالک دی خیر دی شر دی نو عقیده دی ٹھیک با ایک شتے او دی سر چی عمال که سور مزن که دا لگه زیادی گی دا غی قیمت زیادی گی طاقت زیادی گی نو قرآن کریم که قرآن کریم کے دا دو قسم سورتونه چې دی کوم چې مکی دی ای کې عقیده دا اول ضروری شی عقیده دا نبی له صاحب دین کې انشاء الله فی جنه دا سروا مزر دا په دینو په بدور تان سينو اما دا کوم باندې حالت کې شی وی چې دا قرآن ته دی نه سر بسو فی لدی شاول الله رحمت الله علی امام الهند و تو دا هیرو دی هیرو پی جنه هیرو چا دی یورپی ہے ہیرو ویلے کی بہادر سڑتا او چنگے دستا زیتا خبر حضور پکار دی چی عزت بارے پتے گا ودو مودو نہ رہے نا پا مال دے دیر مال میں اسے چی اللہ انی عزت بنتے زلکی کی وہ حدیث کرا دی ان اللہ یرفع بیاد الکتاب اقواما ودو بی آخرین اللہ پا دی قرآن کریم آنے دیر قومن اچتائی عزت بندی کی ودو بی آخرین ار اخلاصی زلکی پری باندې ډیر چا دا دې سوچ دی دا ټول پاکستان سوچ کې